د کم نوم نستا قومیت نخکاری نو ما په خیال بچول کم څه کم دا نوم چرته مګدی چې دا نوم هغه ته تعارف کول ضرورت نه پوهه محفل کې لکه دې ماشوم دې کسې کې او کوترې نوم دی یقینا دا به دې نوم نه دا موږ مشوره کو کچری یو جینې د تعلیم نه محروم کیږي تاسو کوز دنیا ګوره موږ په دنیا کې په دنیا کې د پښتون سره مقابله نه ده په دنیا کې د پښتون د دنیا سره مقابله ده موږ مخکې یا برمختګ غواړو نو موږ به د دنیا د نوي ماډرن چې کوم څه شیزونه دي د هغې سره به سټپ بای سټپ ځو مختیار نوم دی د سیاسي کمیټې چیرمین یم او څنګه چې نن سبا ټوله دنیا کې کمیونټي پولیسنګ کیږي دغه شان بادشاہ خان سکول کمیونٹی ایجوکیشن باندې یقین ساتي او د هغې وجه دا ده چې دوی د ټیچر سره د انتظامی سره سره کمیونٹی هم پکې انوالو کی او د هغې ډېر ښه رزلټ راوځي لکه نن چې کوم سټڈی سرکل وشو دې کې ډاکټر مراد صاحب زنګ مشر میلمو یقینا هغوی په یو کتاب دارالامان باندې ډېر ښه بحث وکړو ډاکټر لیاقت طاهبان صاحب لیکلی دی د دې نه علاوه دې د خوشحالۍ دا خبره ده چې زموږ غوندې ماحول کې چې زموږ که زه د ویم چې موږ د ښاري خوصه کې د ټاؤن نم ډېر وروسته یو او په دې کې زموږ بچیانو جینکو حصه واخیسته او خاص کر هغوی په کې بھرپور انداز کې د خپل ایکسپریشنز آف ویوز وکړل یقینا د هغې نه ډېر متاثر یم او د بادشاہ خان ٹرسٹ دا یو ډېر لوی احسان دی په پښتنو باندې چې هغې زموږ خویندو لا زموږ لوڼو له کرج ورکو هغه د چا په مخکې خپله خبره کولی شي او دویمه او غټ اهم خبره دا وه چې دې کې کمیونټي انوالو ده ډېر کسان را ریټایرډ استادان پکې شامل وو افسران پکې وو لو نور زنګ ایلډرس پکې وو او هغې ټولو چا تعلیم وو نو هغوی موږ سره په فلسفه خبرې وکړې چې کوم زما په شان وو نو هغوی په چار پیر چل خبرې وکړې خو بار کې دا یو ډېر سبق آموز او د پوهې نټک پروګرام وو او زه توقع لرم او که زما د آواز د کې د سمر رانیزي خلکو ته رسي نو هغوی ته زما درخواست هم دی چې دې پروګرامونو سټڈی سرکل کې خامخا شرکت کوي او بادشاہ خان سره بادشاہ خان سسټم آف سکول سره زنګ سکول ډېر غریب دی زنګ وسایل کم دي نو که تاسو د پرنسپل صاحب په تھرو باندې موږ ته وسایل راکړو ته یقینا دا د غریبو خلکو لپاره دی او موږ ټول ستاسو مشکور یو ګرانو کتونکو زموږ یوټیوب چینل ملاکن ټي وي سبسکرایب کړئ او په بل آیکن کلک کړئ زمون خوندور او معیاري پښتو پروګرامونه تر تاسو په وخت رسي. درگئی یو معیاری تعلیمی ادارہ د تعلیم سره سره د جسمانی تربیت خصوصی انتظام اعلی تعلیم یافتہ ٹیچنگ سٹاف او دینی تعلیم و تربیت خصوصی انتظام د نرسری نا تر نهم کلاس پوری داخلی شروع دی ہیڈے پبلک اسکول درگئی مین جی ٹی روڈ درگئی رابطہ نمبر 0334 844 78 28